د پښتو پوسټ چینل درنو مینوالو تازه ترین اپډیټ تاسو ته درکوم. تازه ترین اپډیټ د باجوړ په باره کې دی چې د پخوانی سېنېټر هدایت الله په ګاډي باندې بم دماکه شوی او هغه پکې مړ دی. هغه سره درې کسان نور هم مړ دي. واقعې څنګه مخې ته راغله تفصیلات په دې ویډیو کې تاسو ګورئ. دوستانو واقعې داسې شوی ده چې دغه هدایت الله سېنېټر چې دا انتخاباتي کوم جلوس چې هغه کې روان او کمپاین یې کول د کمپاین لپاره روانو ځکه چې په باجوړ کې په 11 جولای باندې انتخابات کېدونکي دي چې د پی کې 2 په سیټ باندې کسان ولاړ دي او هغه کې هم د یو چاته کمپاین کولو چې کړه دا د غزې ته رسیدلې ډمډولې ته چې دا د تحصیل مامون په علاقه کې راځي نو د غلطه په دې باندې دماغه شوی ده. دماکي په نتیجه کې دا خپل هم مړ دي. د سر درې کسان نور هم مړ دي او دا هم ویل کېږي چې دا بم د په ګاډي کې فټ کړی شوی او یعنی کوم شرپسند دا بم فټ کړی او دا پکې والو زولو. دوستانو انتهایي افسوسناک خبر دی. غوښتل مو تاسو ته دا خبر درکړم. نور تازه ترین اپډیټ به هم تاسو سره د همدې چینل له لارې شریکېږي. نو ضرور زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډېره مننه مو کوم چې ویډیو مو راسره تر اخیره وکتل.